چې په غاډو کې د غوړوالي هغه مغز ختم شوی دی او بس خبره دار خالي ساتي وباسي نو په دغه حیوان باندې هم چې نه کیږي قرباني نه کیږي. دې کې یو خبره زمن کې ځان ساتل یاد پکاري چې دلته وی حیوان سترګې به جوړي بیماری به ښکاره نه وي خپه به مثال ماته نه وي خوار به نه وي صحیح شو که نه نو دا بهترین شرطونه دي او ښه شرطونه دي خو یاره که اوس د حیوان په ډډ کې دننه یو مرض وي په هغې موږ تاسو الله نه رانیسي هغې سلامونه مې قبول کړئ مرګرو ښایسته رحمان یم نن راغلی یم د دې شیخ صاحب خواله چې یو څو مهم سوالونه د ده نه موږ تپوسونه کوو او یو نوې موضوع سره هغه موضوع ده د اختر په باره کې ځکه چې اختر م رانږدې دی غټ اختر رانږدې دی نو د هغې باره کې موږ به د شیخ صاحب نه تپوسونه کوو نو راځئ زموږ سره اوسئ چې زموږ اسلام وشي او ستاسو اسلام وشي. هغه کوم موضوع چې موږ راوړې ده هغه موضوع ده چې قرباني چې ده دا په کومو څاروو باندې کیږي. ځینو ملګرو تپوسونه هم کړي دي سوالونه یې کړي دي د هغې جوابونه به هم ورکوو. نو اول به د مولوي صاحب نه دا تپوس کوو چې دا قرباني چې ده دا په کومو څاروو باندې کیږي. السلام علیکم مولوي صاحب. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. ټولو ناظرینو ته نیکې هیلې او سلامونه. الله دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ یو ځل بیا موږ د ښایسته رحمان سره حاضر یو په یو مهمه موضوع باندې چې هغه سوال وکړه چې یاره د اختر قرباني په کومو حیواناتو باندې کیږي. دا خبره ټول مسلمانان ځان سره په ذهن کې کینوي چې د اختر قرباني په سوره حج کې الله وایي چې دا به د جنس د بهیمة الانعام نه یعنی په اوښ باندې دغه رنګ په بقر باندې او دغه رنګ په ګړو او بزو باندې دې باندې چې کوم دی قرباني کیږي دا د جنس د بهیمة الانعام نه دي دا شیان اوښ بقر او د رنګ ګړې او بزې او دغه رنګه ورپسې دې سره بعض علماء کرام او په صحابو کې بلال او ابوبکر او په علماء کرامو کې علامه ابن حزم اگر کاغوی دا خبره کړې ده چې په چنچڼو منچڼو باندې وغیره د شیانو باندې اختر کیږي خو دغه اثار چې دي د هیڅ چیرې په سند صحیحه سره ثابت نه دي. نو فلهذا قرباني به په هغې شیانو باندې کیږي چې هغه د جنس د بهیمة الانعام نه او په هغه حیواناتو باندې قرباني کیږي چې هغه د جنس د بهیمة الانعام نه د بهیمة الانعام د جنس نه چې کوم دی څو شیان دي. په اول نمبر کې اوښ دی او دویم نمبر کې بقره غوا چې ورته وایي لکه غواګانې او دغه رنګ په دریم نمبر کې ګړې او بزې په دې باندې قرباني کیږي دا د جنس د بهیمة الانعام نه دي. اگر که بعض علماء کرام او بعض صحابه کرامو ته دا خبره منسوب ده لکه ابوبکر او بلال رضی الله عنه ته شیخ الاسلام ابن حزم ته چې هغوی وایي چې په چنچڼو منچڼو او کوترو وغیره دې شیانو باندې اختر کیږي خو چېرته هم دا په سند صحیحه سره ثابت نه دي دا اثار. د بهیمة الانعام د جنس نه دغه شیان دي چې موږ ذکر کړه په دې باندې به اختر هغه کیږي او زموږ ستاسو لپاره په دغه شیانو باندې اختر دی. بس او شیخ صاحب دا خو تاسو ویله اوس یو ملګری دی اسماعیل دا رنګ نه هغې سوال کړی دی چې د څاروي عمر چې دی دا به څومره وي. جزاکم الله خیر دا هم ډېر مهم سوال دی چې د څاروي عمر باید څومره چې په هغې باندې قرباني کیږي. اول دا خبره موږ تاسو ځان سره په ذهن کې کینو چې په هغې حیوان باندې قرباني کیږي او په هغې څاروي باندې چې کوم موږ لا شریعت مطهره ښودلی دی نو هغه دا دی چې حدیث جابر رضی الله عنه کې راغلی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي لا تذبحوا الا مسنه تاسو به نه ذبحه کوئ مګر مسنه. مسنه هغه حیوان ته ویل کېږي چې هغې د شیدو غاښونه وتلي یعنې د فیو غاښونه وتلي او نور غاښونه راختلي دي ته مسنه ویل کېږي. دې باندې قرباني کېږي او دا د قربانۍ دپاره دی. بیا چې کوم دی علما ذکر کوي چې مسنه او د سنیه دا دواړه یو شی دی خو مسنه د اوښانو جدا ده او د غواګانو جدا ده او د ګړې وزو چې ده جدا ده. لکه مثلا اوښ چې کله 15 کاله مثال اوښ چې کله 15 کاله تیر شوی او شپږم کې داخلي نو په دغه وخت کې چې کوم دی دا د اوښانو مسنه ده په دغې باندې به دغه کې قرباني کې لکه 15 کاله ته چې کله اوښ ورسېږي په هغې باندې به قرباني کې لنډه دا ده او بقر چې کله 2 کالو ته ورسېږي په هغې باندې قرباني کېږي ډنګر او هر چې ګډې او بزي دی هغه چې یو کلني علما وایي په دې باندې څه کېږي په دې باندې قرباني کېږي. خو دلته یو خبره ځان سره ذهن کې کېنوئ دا خبره یاده کوي هر هغه حیوان چې هغه 2 کالو رسېدلی نه وي 2 کالو رسېدلی دی خو غاښونه شوي نه دي په هغې باندې اختر نه کېږي ځکه دا غاښ د حیوان دپاره شرط دی. خو کوم حیوان چې هغه 2 کالو ته رسېدلی دی او غاښونه شوي دي په هغې حیوان باندې څه کېږي
قرباني کېږي باید چې په هغې باندې قرباني هغه وکړی شي. صحیح شو؟ نو دا دغه لنډه مختصره خبره دغه شوه چې مسنه به ذبحه کې او بیا د اوښانو کې دپاره یې 5 کالو ته رسېدلی په هغې باندې قرباني کېږي او بقر چې 2 کالو ته رسېدلی او د عام د ګیډې او بزو کې چې کوم دی 1 کال ته رسېدلی په دې باندې قرباني کېږي. خو دلته یو خبره بله ده، اصل کې د علما کرامو چې کوم دا کلونه ذکر کړي چې مثال بقر چې دی 3 کالو ته رسېدلی یا 2 کالو ته رسېدلی په هغې باندې قرباني کېږي او اوښ چې 5 کالو وي نو په هغې باندې کېږي. دا کلونه صرف د اسانتۍ دپاره یو حساب دی، خو اصل کې د دې دپاره دا ضرور شرط چې دی هغه د غاښونو شرط دی چې غاښونه به وي، چې غاښونه نه وي په هغې باندې دغه نه کېږي، دا بیا قرباني په هغې باندې نه کېږي. مولانا صاحب یو ملګری دی سدیس د لاجبوک نه، هغه دا سوال کړی دی چې د قربانۍ څاروی واخلې بیا پکې وروسته څه نقص راشي. اول تا څاروی واخیسته ښه روغ و هر شي برابر و، وروسته پکې د اخیستلو نه وروسته پکې څه نقص راشي نو د هغې څه حکم دی؟ آیا په هغې باندې قرباني کېږي که نه کېږي؟ جزاکم الله خیر. بس دا خو ډېر بهترین سوال دی او ښه سوال دی وکړه. قانون دا دی چې حدیث کې دغه شرطونه راغلي دي د حیوان په باره کې چې کله ته حیوان اخلې نو هغې کې به دغه 5-6 شرطونه لټې. مخکې تا حیوان اخیستی دی او روغ رمټ دی، خبرې ته د غوږ دی او ټیم راغی د قربانۍ کولو، صحیح شو؟ نو که چېرته د قربانۍ په ټیم کې نږدې دې ته ته پکې څه نقصان ویني چې مثال تو سره په دې کې دا نقصان دی چې زما دغه ته پې ضرر رسېږي دي، زما د ذبحه کې ضرر راځي مثلا او پوره اجر او ثواب پې ما ته نه میلاویږي، نو زه وایم چې د دغې نه کول ښه دي. او که چېرته داسې یو نقصان وي چې هغه پې عیبجن نه ګرځي او معمولي غونده کې نقصان لکه مثال یا د غوږ سورۍ یا بل څه تکلیف پکې شي معمولي غوندې، نو په دغه وخت کې بیا دې نه مجبوراً به په دغه وخت کې دا ذبحه کولی شي، په دې باندې قرباني کولی شي، ځکه دغه ټیم بیا د مجبورۍ دی چې ته د قربانۍ ځای ته راوباسې وګورې چې لکه دې کې خو معمولي دا نقصان دی، نو په غوږ کې یا یې لکۍ فري یا یې ښکري وغیره، نو خبره هغه دا ده چې بیا په دغه حیوان باندې قرباني کولی شي. خو که چېرته داسې نقصان چې تا ته پته ده یا سترګه بیخي نقصاني نه چې کوم شرطونه حدیث کې راغلي دي ښکارت او بیماري ښکاري خواروالی ښکاري، دا شرطونه چې پکې کله موجود بیا په دغه حیوان باندې قرباني نه کېږي. اوس لکه مثلا یو سړی به حیوان راولي په خپو باندې هم جوړ دی، په سترګو هم جوړ دی، په غوږونو هم جوړ دی، لکۍ هم هر څه باندې جوړ دی، خو مطلب دا دی چې په غاډو کې د غوړوالي هغه مغز ختم شوی دی او بس خبره داره خالي ساتي وباسي، نو په دغسې حیوان باندې هم چې نه کېږي قرباني نه کېږي. دې کې دا یوه خبره ضمن کې ځان ساتل یاد پکار دي چې دلته وی حیوان سترګې به جوړي، بیماري به ښکاره نه وي، خپه به مثال ماته نه وي، خوار به نه وي، صحیح شو که نه؟ نو دا بهترین شرطونه دي او ښه شرطونه دي. خو یاره که اوس د حیوان په ډډ کې دننه یو مرض وي په هغې موږ تاسو الله نه رانیسي، هغې باندې قرباني کېږي، که په سترګو کې داخل کېږي که دننه په دې ډډ کې په هغې باندې موږ تاسو بیا الله رب العالمین نه رانیسي. جزاک الله. دا یو سوال خو شو. خو یو بل ملګری دی سبحان الله دا هم د لاجوک نه دی وایي چې په چا باندې قرض وي نو په هغه باندې قرباني کېږي. اوس ما باندې قرض دی، آیا زه قرباني شم کولی که نه شم کولی؟ جزاکم الله خیر. ولې نه؟ کم سړی مثال طور سره قرضدار دی او دا غواړي چې زه قرباني وکړم، قرباني ته مکمل کولی شي او کېږي، خو په دې شرط باندې چې قرض ادا کولی شي، په دې شرط باندې چې قرض ادا کولی شي. مثلا یو سړي مور دغه ورته وایي چې را په تا باندې قرض دی خو دا قرباني څه مه کوه، دا قرباني مه کوه، دا قرض ادا کړه، نو د دې مور خبره منلی شي ځکه دې په خبره کې خیر دی چې دا قرض دنه ادا شي، خو قرباني نه کېږي. دا قرض چې دی د قربانۍ لپاره مانع نه دی، خو په هغه شرط کې مانع ده چې ته قرض نه دغه کړې، دا قرض یې نه خلاصې، شرط پکې دا ده چې قرض به ول خلاصې. بس دغه دی. هر چا باندې قرباني کېږي، په مام کېږي، په تام کېږي، اوس هم یې کولی شي ضرور ده، لازمي ده. بس دا د مولانا صاحب دا خبرې موږ واورېدې، الله دې په موږ هم عمل کولو توفیق راکړي او تاسو هم هر چېرته چې اوسئ آباد اوسئ، خوشحاله اوسئ او زموږ دا چینل سبسکرایب کول ورسره مه هېروئ. هر چېرته اوسئ، خوشحاله اوسئ، آباد اوسئ. د الله په امان.